ګرانو قدرمنو کتونکو کوم پرون افسوس ناګه واقعیا چې راغله په بونیر تحصیل چغرزی بابا پیزا په مقام سره هغه ګاړی چې دی د دې چړی نه راغلی داسې او د یو کور پکې تقریبا اوه کسان شهیدان شوي دي. ډېر زیات سور کمر دی، استغفر الله، کته کمر دا خو ډېر زیات ژور نه دی، 1200 فوټو په 1200 فوټ نه تقریبا دی تللی. هلکه تاسو سوای دلته.